بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه د انګلیش ګرامر یو ډیر اهم ټاپک شروع کړی دی د هاف بین، has been او had been په باره کې. د دې نه مخکې مونږه پارت نمبر 1 او پارت نمبر 2 الریډي کړی دي. که چا تر اوسه پورې هغه دوانه پارټس نه کتلې نو مهرباني وکړئ اول هغه پارټس خامخا وګورئ، ځکه چې په هغه پارت 1 او پارت 2 کې چې مونږ کومې خبرې اترې کړې دي نو هغه به مونږ په نننی لیسن کې نه کوو، او که فرض کړئ تاسو هغه نه کتلې نو بیا به تاسو په نننی لیسن باندې نه پوهیږئ. صحیح ده. په پارت 1 کې مونږه د دې درې وانو یعنی د have been، has been او had been د دې مونږه یو استعمال کړی وو، او بیا په پارت 2 کې مونږ د دې چې کوم سیکنډ یوز دی، د دې چې کوم دویم استعمال دی هغه مونږ شروع کړی وو. په هغې کې مونږ په پارت 2 کې د have been او د has been خو دویم استعمال کړی دی. په هغې کې صرف د had been هغه دویم استعمال پاتې شوی و، ځکه چې بیا ویډیو ډېر زیات اوږدېدله. نو نن زمونږ د پارت نمبر 3 او په دې کې به مونږ د had been هغه چې کوم دویم استعمال دی انشاءالله د هغې په باره کې به مونږ ښه تفصیلي خبرې اترې کوو. نو نن به مونږ سیده لیسن د هغه ځای نه شروع کوو په کوم ځای کې چې مونږ په پارت نمبر 2 کې پرېښی وو. ښه، اوس راځو مونږ had been له، او تاسو ته به پته لګېدلې وي چې had been به مونږ په کم یو ټینس کې استعمالو؟ په past perfect continuous ټینس کې. صحیح ده. او هماغه رول دی کم چې په present perfect continuous ټینس کې وو چې د ټولو سبجیکټ سره د I, we, you, they, he, she, it, singular, plural د ټولو سبجیکټ سره به had been راځي. خو کله چې هم مونږ د past perfect continuous tense خبره کوو نو په دې کې به تاسو دوه خبرې ډېرې زیاتې اهم دي او دا به په خپل ذهن کې کېدوئ نو تاسو به په دې کې بیا کله هم نه غلطېږئ. صحیح ده. اولنی پوینټ خو دا دی چې څنګه مونږ هغه had been کړی وو او تاسو ته ما په هغې کې ویلي وو چې دوه اکشنز به په ماضي کې شوي وي. هماغه شرط دلته کې هم دی. په past perfect continuous tense کې هم دا شرط دی چې په ماضي کې به دوه اکشنز شوي وي. خو شرط به څه وي؟ شرط به دا وي په past perfect continuous tense کې به شرط دا وي چې یو اکشن به دا وي چې یو کار به په ماضي کې شروع شوی وي، هغه به کیږي د څه وخته پورې به هغه کار جاري وي، او دویم اکشن به دا شوی وي چې اکدم به په یو پوینټ به داسې راشي چې هغه اکشن به ختم شي. صحیح ده. دواړه کارونه به د ماضي وي، خو په هغې کې به یو کار اول شروع شوی وي، هغه به د څه وخته پورې کیږي او په ماضي کې به بیا هغه کار ختم شي. هماغه خبره د دومره فرق پکې نشته دی. اوس تاسو له یو څو اگزامپلز درکوم نو تاسو په دې خبره باندې پوه شئ چې زما د دې خبرې مطلب څه دی. مثال په طور زه یو خبره کوم چې I had been studying English for 3 years when I left the school. ما د 3 کالو نه انګلیش زده کوو چې کله ما سکول پرېښودو. دا ټوله خبره ده. اوس په پښتو کې ځان په دې باندې پوه کړئ. زه دلته کې دوه خبرې کوم. د دوو اکشنو زه ذکر کوم. د یو اکشن ذکر خو دا کوم چې ما د 3 کالو نه انګلیش زده کوو. صحیح ده. یو اکشن څه دی؟ یو اکشن هغه دی چې هغه په ماضي کې شروع شوی و 3 کاله مخکې، خو بیا هغه اکشن په ماضي کې د څه وخته پورې جاري و که نه، د 3 کالو پورې جاري و. دا خو یوه واقعه ده، دا یوه خبره ده، دا یو اکشن شو. صحیح ده. چې هغه په ماضي کې شروع شوی و او تر د څه وخته پورې جاري و. بیا زه په دې فقره کې په دویمه خبره کې څه ویم؟ when I left the school، کله چې ما سکول پرېښودو. یعنی څه وخت کې په ماضي کې فرض که زه 15 کاله پس چاته دا خبره کوم او زه ورته وایم چې ما په ماضي کې 3 کاله انګلیش زده کوو او بیا ما سکول پرېښودو. صحیح ده. اوس دواړه خبرې د ماضي دي، خو په هغې کې یو اکشن دا و چې هغه څه وخته پورې جاري و او بیا هغه اکشن سنګل پوینټ فینش ورته وایي. صحیح ده. هغه اکشن एकदम ختم شو، نو دوه کارونه شوله. نو دغه شانتې دې سچویشن ته بیا ویلی کېږي past perfect continuous tense، او د دې سنټنس بیا مونږه دغه شانتې جوړو. I had been studying English for 3 years when I left the school. اوس رول هم هغه دی کم چې مونږه په present perfect continuous tense کې کو چې کم یو اکشن اول شوی وي هغه خبره به مونږه په past perfect continuous tense کې کوو، او کم یو اکشن چې بیا وروسته شوی وي هغه خبره به مونږه په past simple tense کې کوو. هماغه خبره دلته کې هم ده. صحیح ده. نو اوس وګورئ چې کله ما 3 کاله مخکې انګلیش زده کول شروع کړي وو او بیا ما سکول پرېښودو، نو اوس کم یو اکشن مخکې شوی دی؟ زما د انګلیش زده کول مخکې شوي دي که نه، ما خو 3 کاله مخکې انګلیش شروع کړی و که نه. نو دا خبره به بیا زه
په past perfect continuous tense کې کوم او په past perfect continuous tense کې د ټولو subject سره had been راځي نو ځکه زوی بدلته چې I had been studying English for 3 years او کم یو اکشن بیا روسته شوی وو when I left school کله چې ما سکول پرېښودو نو دا اکشن روسته شوی وو نو دا اکشن به ځکه مونږ په past simple tense کې لیکو نو ځکه دلته زوی مې چې when I left the school کله چې ما سکول پرېښودو left د leave second form دی صحیح ده سکول پرېښودل یو ځای پرېښودل د هغې دپاره ما بیا څه استعمال کړو left the school نو دلته ما second form د verb ځکه استعمال کړو چې په past simple tense کې د verb second form استعمالیږي اوس تاسو له ما یو بل اگزامپل درکړی وو عاصم has been watching TV for 4 hours عاصم د څلورو غنټو نه ټي وي ګوري دا خو و present perfect continuous tense ځکه د هغې کې بیا راځي عاصم has been watching TV صحیح ده اوس که فرض که دغه شانتې یو خبره مونږ په past perfect continuous tense کې کوو نو هغه مونږ بیا څنګه ویلی شو مثال په طور هم دغه اگزامپل زه لږ بدل کوم او زه داسې ووایم چې عاصم had been watching TV for 4 hours when he stopped to do some homework عاصم د څلورو غنټو نه ټي وي کتو when he stopped to do some homework تر هغې پورې چې کله هغه سټاپ کړله یعنی هغه ټي وي کتلې بس کړله to do some homework چې څه لږ د سکول کار هم وکړي څه هوم ورک هم وکړي که نه د وختي نه ناست دی ټي وي ته نو تاسو اوس دې خبرې ته سوچ وکړئ صحیح ده ما څه ووې چې عاصم د څلورو غنټو نه ټي وي ته ناست و نو د ماضي خبره شوه د عاصم ټي وي ته ناسته کله شروع شوې وه 4 غنټې مخکې او بیا ما څه ووې تر هغې پورې چې هغه بیا هغه کار بند کو یعنی هغه ټي وي کتلې بند کړله when he stopped to do some homework چې څه هوم ورک وکړي نو دلته کې هم هغه شانتي دوه اکشن شوي دي 4 غنټې مخکې هغه ټي وي کتل شروع کړی وو بیا د څه وخته پورې په ماضي کې هغه اکشن جاري وو یعنی هغه ټي وي کتو کار جاري وو 4 غنټې پکې تېرې شولې بیا هغه ټي وي بس کو سنگل پوینټ فینش ټي وي کتل یې بس کړله نو دویم اکشن یې څه وکړو ټي وي کتل بس کول نو دوه اکشنز وو یو اکشن اول شوی دی اول چې کوم اکشن شوی وي نو هغه به مونږه په past perfect continuous tense کې وایو نو اول اکشن کم یو هغه کوو چې د 4 غنټو نه ټي وي ته ناستو 4 غنټې مخکې هغه اکشن شروع شوی نو هغه خبره به مونږه په past perfect continuous tense کې کوو نو ځکه زه وایم چې عاصم had been watching TV for 4 hours او دویم اکشن بیا د هغې نه پس شوی دی نو هغه اکشن ذکر به بیا مونږه په past indefinite tense کې په past simple tense کې کوو نو ځکه زه وایم چې عاصم had been watching TV for 4 hours when he stopped to do some homework نو he stopped برازي او stopped د stop second form دی ځکه چې په past simple tense کې مونږ د word second form استعمالو نو دا دویم خبره مونږه په past simple tense کې وکړله ښه یو بل اگزامپل ما تاسو له درکړی و چې he has been a teacher for 11 months هغه د 11 میاشتو نه ټیچر دی صحیح ده اوس فرض که دغه شانتي یو خبره زه په past perfect continuous tense کې کول غواړم نو د هغې دپاره بیا هماغه دوه شرطونه دي په ماضي کې دوه اکشنز پکار دي دواړه په ماضي کې ختمېدل پکار دي خو په هغې کې یو اکشن دا دی چې هغه به څه وخته پورې جاري وي او دویم اکشن دا دی چې هغه به هغه اکشن ختم کړی وي صحیح ده نو دغه شانتي فرض که همدغه سنټنس زه داسې ویلی شم چې he had been a teacher for 11 months when he quit his job هغه د 11 میاشتو نه ټیچر و کله چې هغه خپل نوکري پرېښودله صحیح ده نو د هغه ټیچري شروع شوې وه 11 میاشتې مخکې نو هغه کار اول شوی دی که نه پرېښودل یا هغه جاب پرېښودل ټیچري پرېښودل خو بیا هغه وروسته کړي وو که نه د هغې نه مخکې چې کوم 11 میاشتې هغه تېرې کړې وې نو هغه کار یې په ماضي کې شروع کړی و هغه بیا په ماضي کې د څه وخته پورې شروع و جاري و بیا چې کله 11 میاشتې پوره شولې he quit his job نو هغه خپل جاب پرېښودو نو دا دویم اکشن شوی دی نو هغه اولنۍ خبره به مونږ په past perfect continuous tense کې کوو نو ځکه زه وایم چې he had been a teacher for 11 months او دا دویم کار بیا एकदम هغه سنگل پوینټ فینش راغی نو هغه بیا څه دی he quit his job quit د quit second form دی quit ویل کېږي بس کولو ته پرېښودلو ته او quit یو irregular verb دی د هغې درې واړه فارم څه دي quit نو په دې ټایم کې چې کله زه دا خبره کوم نو موږ ته به پته ولګي چې دا هغه سیکنډ فارم استعمال شوی دی خو سیکنډ او فرست فارم د quit یو شانتي دی نو ځکه دا راځي چې he quit his job همدغه شانتي هغه یو بل اگزامپل دا لاست اگزامپل دی په د ایکسپلینیشن دپاره we have been working for 9 years
دا اگزامپل هم ما تاسو مخکې درکړی چې مونږه د 9 کالو نه یو ځای کار کوو. صحیح ده. اوس دغه شانتي یو خبره زه په پاست پرفیکټ کنټینیوس ټنس کې کول غواړم. چا تاسو وخت پس صرف د ماضي په باره کې خبره کول غواړم چې مونږه 9 کال مخکې جاب کوو، نو بیا هغه خبره زه کولی شم چې we had been working together for 9 years when we split. مونږه د 9 کالو نه یو ځای کار کولو when we split، کله چې مونږه جدا شو. صحیح ده. یو اکشن دا و چې مونږ 9 کال یو ځای کار کوو، نو هغه اکشن په ماضي کې شروع او بیا په ماضي کې داسې یو وخت راغی، داسې یو پوینټ راغی چې مونږ جدا شو، we split. صحیح ده. نو هغه دویم هغه سنگل پوینټ اکشن شو. نو کم اکشن چې په ماضي کې جاری وو هغه به مونږ په پاست پرفیکټ کنټینیوس ټنس کې کوو. نو ځکه زویم چې we had been working together for 9 years او دویم اکشن سنگل پوینټ فینیش، نو هغه به بیا مونږ په پاست سمپل ټنس کې کوو. نو ځکه زویم چې we split. او split هم irregular verb دی، د دې هم فرست فارم هم دی split او سیکنډ فارم هم دی split. نو د دې هم دغه مطلب دی چې دلته هم د ورډ سیکنډ فارم استعمال شوی دی. صحیح ده. نو دا و زمونږه نننې لیسن د هیډ بین په باره کې. د دې سره زمونږه پارت 3 کمپلیټ شوله. نیکسټ چې کوم زمونږه اخیری پارت دی هغه به یې پارت نمبر 4 او بیا په پارت 4 کې کوم چې به زمونږه اخیری لیسن وي په هغې کې په اخر کې انشاءالله بیا مونږه کویز هم کوو، لږ شانتې ایکسرسایز به هم کوو. نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي او ټول زمونږه د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.